حقوق اتن کو دادم کی وخش ودی یو مزیدار شانتا کی سیگمنٹ چ نو مدی ٹنگ ٹویسٹ او پ ٹنگ ٹویسٹ کینن من سره چکم لب شامل دی خطر کان تکڑا تر کان نو چرتا ہم مزے ہم من سره اوسے عزت مند دا ٹیم کی عمر کرے دل تا ولاد دے گورو چے ٹنگ ٹویسٹ ویلی شی او کنی شی ویلی سنو امیر خان جی دا کم زین راغلی ہری چن مندڑے ہاں یو لفظ درتا ما دا بس زر زر وے ہا لس پیری زبش مارم گورے ہم خطر کان تکڑ تر کان خطر کان تکڑ تر کان خطر کان ترکڑ تر کان خطر کان تکڑ تر کان خطر کان تکڑ تر کان خطر کان ترکڑ تر کان خطر کان تکڑ تر کان خطر کان تکڑ تر کان خطر کان تکڑ تر کان خطرکان تکڑا ترکان خطرکان ترکتا خطرکان تکڑا ترکان زبردست انداز سره تاسو واوریدل او ګورو چې نور خلک یې څنګه وي یو مرګری دلته روان او وی وی زه ټنګ ټویسټ ویلې شم خو ګورو چې دی ویلې شو کندې شي ویلې کو اسی وی تاسو نو اسد الله د کوم ځای نه راغلی واخد ګړې مسلم آباد په موټر سایکل او هو ستا هو سلیتا سلام یو لفظ ته مدا بزر زر وای ها جی خطرکان تکڑا ترکان دا بلس پیری وے زو شمارم خطرکان تکڑا ترکان خطرکان ترکا ترکان خطرکان ترکا ترکان خطرکان تکڑا ترکان خطرکان تکڑا ترکان خطر تکڑان تکڑا ترکان خطرکان ترکا ترکان خطر ترکان تکڑا ترکان خطرکان تکڑا ترکان خطر ترکان تکڑا ترکان خط تکڑا ترکان پگو کتن کو دا ٹیم کی ابل مرگر ہم دلتا ولاد دے گورج دی ٹنگ ٹویسٹ ویلی شو کو نشی ویلی ستا سنم حسین احمد دا کم زین راغلی دا واحد گڑینا واحد گڑینا ہو گورو چی دی ٹنگ ٹویسٹ ویلی شو کنی شو ویلی یو لفظ در توی ما دا پا لس پیری زر زر وی خاص زبش مارم خطر کان تکڑا ترکان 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 خطر کان لا سپڑ گئے ظالمان کم انداز سرے ہوئے خوگو کتن کو دا ٹیم کی یوبل مرگری دل تا ولاد دے گورو چری ٹنگ ٹویسٹ ویلی شو کنی شی ویلی استا سنم اعظم جان اعظم جان یو لفظ دی دا بس زر زر وے خال لس پیرے زبش مارم گورے ہم خطر کان تکڑا تر کان یار تا خوڑے مشکل ہے دا تا خوڑے شو ویلی یار وے ہزم مشکل ہے دا خطر کان خطکڑان یار شمیل گران دے یار خط خطڑ کان تکڑ تڑکان خطڑ خطکڑان یار جی نشی گئی اگو کتن کو تاسو تمنگ یو سیکل پہ ویڈیو کیوں ہو دو داغے مالک را سر والار دے یو سو تا پوسنا تے کو او بیا بخفل پروگرام لے واپس رازو سا سنو شیزاد دا کم جائن را غلی دا لزا گولا دا را تو ہے دا سیکل سر دے دم رزیاد شوق تے مزا ہو یو شوق تے گانی سے خلقے جوڑے خواہ او پدی تقریبا سونا خرچ را غلی پدی پچیس ہزار پچیس ہزار او غم پا سیکل واہ خام برادر ریموٹ سٹم چلاک شی چوت ورته ویس نو چغه ویلا کر ټوډی پرنګ او کیمرا م دا ورګ سکرین ارس دی ورګ نور پکې سس دی ډیر لو به کوتی دی ورګ خو باسی د شپې روان اشاره او یو شی بل شی پدې تا دان موټر سایکل نشو غستې موټر سایکل ورې کا موټر سایکل چې سره خو ته کا چې خو ته سره هم کا چې اکسیډنټ پکې ځخ په لاس ته ماتوم شکر وباسا او کو پسې سایکل دا او بس موج دې کنه بس چکر مکر پې ما خامېږي بس ہاں موج دے کا نا خو گورو چې دې ټنګ ټویسټ هم ویلې چې کو نشو ویلې کو اسی په سایکل خرچه کوي یو لفظ دې دا بس زر زر وای خلص پېری زبش مارم خطر کان تکړه تر کان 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 چې دا مرګری ټنګ ټویسټ ویلې شي او کو نشو ویلې ستانو زمازی محمد طاهر نه شرمېږي خو نه نو شرم نه ګم خو نه نو بیا دې کیمرې ته ګوره کنه سر خوړلیا یو لفظ دې دا بس زر زر وای ها ها جی وای خطر کان تکړه تر کان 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 خطر کان تکړه تر کان
خطر کان تکړه تکړه بس جی پګو کتن کو دټم کې ابل مرګره دلته ولړ دی او ګورو چې دې ټنګ ټوست ویلی شي او کو نشي ویلی تاسو نو زما عبد الله نوم دی د کم ځای نه راغلی مردان دی مردان نه او ګورو چې دې ټنګ ټوست ویلی شي کو نشي ویلی خطر کان تکړه تکړه دا بلس پیرې وای ها جی خطر کان تکړه تکړه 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 خستان دا سره وی امید لرم چې تاسو ډېر زیات خوشی وي دا ټیم کې مرګره دلته ناست دي او ګورو چې دې ټنګ ټوست څنګه ویلی شو پهلا تاسو پوسټ کو چې د کوم ځای سره تعلق لري او نوم یې څه دی تاسو نو زما نوم نسیم دی نسیم د کوم ځای نه راغلی د لنډي سرک نه 400 روډ لنډي سرک او څه کار کوي زه خپل سټوډنټ مې او کپړو کاروبار کوم دکان مې دی او ور سره اکټینګ هم کوم او اکټینګ هوس به پته لګی چې دې ټنګ ټوست ویلی شو کو نشي ویل خو پاهره کې وېسته ومن ته کې ډایلاګ پم وایو نو یو لږ چې دا براته زر زر وې ها لس پیرې زبې شمارم ګورې خطر کان تکړه ترکان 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 زما جبه بستړې شو ته چې په بستړې شو او زه ته وایم چې یو ډایلاګ راته ولي کنه یو خستون ته ډایلاګ راته ولي چې کم استاد د ټول نه زیات خوخ وي زه اصل کې د محمد حسین سواتی فین ما او هغه ډایلاګ وایم خدای هغه ډایلاګ ټول په ولاړه ویل کی او مونږ ناس دي خو زه هغه دغه وکم په ناس ته ویم یاره زه خوام کو ودری دی پاغه دی راته وایم مونږ به سرم پاسو خیته خبره نه ده خوګو کتون کو تاسو رېډي یې کړه دې مونږ ته د یارو حسین سواتی ډایلاګ اولی ا ای 1 2 3 ای ورزبی هغه یو فلم کې وای د پلار چانه پیسې د خکړی کنه پیسې ور کړی دا چې کوټه راش ورته پلار جانا دا پیسې چې د توت پانی نه دی کنه چې سنور کې راوې سانډې پلارا دا پیسې ما په ډېر خوارو غټلې دي او تا دا نه پاسانه سړی لا ور کړلې قسم په خدای پلار کده پرېګ دما فګو کتن کو دا ټیم کې دلته یو مرګره ولړ دی او ګورو چې دې ټنګ ټوست ویلی شو کو نشي ویلی تاسو نو نوید او د کم ځای نه راغلی ګله د کتوزونه کتوزونه او دومره لره نه خزا ګورو چې ته ټنګ ټوست ویلی شو کو نشي ویلی یو لفظ دی دا بل لس پیرې زر زر وې زبې شمارم ها اخو دی خو ګورې پکې نه چلیږي خطر کان تکړه ترکان خطر کان تکړه ترکان خطر کان تکړه ترکان خطکړان ترکان یاره جی راسته نور نه راځي اسه او هو مړه کوشش وکړه راستان دې هو کو چرته ټرای تا پیر نور ټرای هم وکړه بس نور ټرای بم پیو کوم خطر کان تکړه ترکان خطکړان تکړه خطر کان تکړه ترکان بس نور نه راځي بس دینه مخ کې نور نه شنتلې ودرې کوم مړه چرته تخت یار دا یو لفظ دا برات زر زر لس پیرې به ها دا پیرې ویری جو مړه یار ای سم پک نشته آسان الفاظ دي تسلط تختې او د کیمرې نه دونې یاري کې خوده خبر زما د کیمرې من خوده خوري نه خطر کان تکړه تر کان دا بلس پیری زر زر وې خطر کان تکړه تنک خطر کان تکړه تل کان نه راځي یار دا نه شم ویل یار سخت سوال دی بلو کا وې به دا سخت سوال دی هیڅ سخت سوال هم نه دی هو ګرځتا ته په کوشش وکړو خو زم یو پیری ته بیا وینې کوشش پیو کوم ډیر آسان ده ناراضی دا نه راځي دا سخت دی یار پګو کتن کو دټم کې یو سو مرګری ناست دي او ګورو چې دې ټنګ ټوست ویلی شو کو نشي ویلی تاسو نو زمانو منظور احمد دي او د کم څه نه راغلي زه خپل دا ورس کروڑ ما هله تاسو کلچر والا سره پروګرام سره بار انج کړی دي د کیشتو مقابله را د کیسو کیشتو کم از کم 10-15 کیشتو په کیسه غستې ده او دغه بره کې دا کلچر والا سره پروګرام کړی دي د کیشتو رستې بیا په کې د جیپ رستې نن پکې چې کم دی تیمانانو دا غي دغه پکې وشو او سبا چې د کیشتو والا پروګرام نیوس موږ دا سیټینګ کولای یو تر دایاب کې لګیو تاسو په دا ګرچا پیل کم د بینری ویني لګی ګورې دا بورډز وغیرہ دا نن فلیکس ویني دا نغې تیاری چالو لري اخه یو لږ ترته ما دا براته لس پیری زر زر وه ډیر آسان دی خو چرته تاسو وی ټرای وکړه خطر کان تکړه ترکان لس پیری او کدا زه ته پوس تاسو نو کوم کدا تاسو ماته ویني بیا پہلا زما د سوال جواب خوراکه کنه خطر کان تکړه ترکان اے زبی
کدا زو اون ویم نو بیا وسی او کو ویم نو بیا وسی دی وای کو ویم نو بیا وسی او کو وینم نو بیا وسی او زمړتی هو آیا کنه سی ویم په یو شړ باندې او شرط پکې مراغه شرط په کې مړه رستو کو هر دی نو کدا شرط برابر کو نو بیا وسی او کما برابر کو بیا وسی شرطونو خبره پکې مراله مړه خیر دی شرط پکې مونږ ته مو آیا د ډېر ګران کار دی شرطونو برابر خو زمونږ د لفظ خو برابر کا کنه زه ګران کتون کو دا خبره کومه چې دې زه خو مشکله کې دا دوه ځله مهم خطر کا تکړه ترکان ځکه چې دا خو ما نه دوه درې ځل ما په لایف کې دا پروګرام چې شو ما نه تپوس شوی دی خو ما نه دی ویلې که زیات تر زه به درې ځلې یم یا به دوه ځلې یم خطرکان تکړه ترکان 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 بس دا پنځه پکې چې دا پنځه ځلې کې سړی غلطیږي دا یو سړی نه شي ویلې عزتمند امید لرم چې تاسو به زموږ پروګرام ډیر زیات خوشی وي موږ تاسو نه درې کامن سینس تپوسونه کړو چې ډیر زیات آسان هو چرته تاسو ته لږ شانت کې سوچ کړی وي زما وړم به سوالو چې هغه کوم ورځ ده چې مولوی صاحب با جماعت شپږ وخت مونږ ادا کوي نو هغه ده د اختر ورځ او زما دویم سوالو چې یو اس مخ قبل ته د هغه لکه به کم سمت کې وي نو سمت ما تاسو ته مخکې ذکر کړو چې هغه به کم سمت کې وي نو هغه لکه به ځمکې ته وي او زما درېم خوندور غونته کې سوالو چې داسې کم شیز دی چې کینی په پوزه او نسی غوږونه نو هغه دي چشمې چې دا ټوکې ما هم اچولی دي او په آخره کې یو خوندور غونته کې ټنګ ټوست امید لرم چې تاسو به زنګ دا پروګرام ډیر زیات خوشی وي د خبرې سره ستاسو کوربه وي سره خیال ستاسو نه اجازه غواړي تلوي الله فمان.